بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پیچلي لیکچر کې ما 5 منځونو نومونه ویلي په انګلیش کې چې سهار مونځ ته په انګلیش کې څه نوم وایي، ماسپښین مونځ ته په انګلیش کې څه نوم وایي، مازدیګر مونځ ته په انګلیش کې څه نوم وایي، ماښام مونځ ته په انګلیش کې څه نوم وایي او ماسخوتن مونځ ته په انګلیش کې څه نوم وایي. نو امید لرم انشاءالله چې تاسو غوڼې پوه شوي، تاسو به زده کړې وي. ښه، په هغې پسې نیکسټ زما سره دا 5 منځونه دي د نومونو. د دې زده کړه ډېر زیات اهم ده، هغه پښتو کې یوازې نه په انګلیش کې هم، ځکه چې موږ به یو سټرانګ مسلم هله یو چې موږ له خپل د دین ارکان کم منځونو نومونه چې موږ په انګلیش کې راځي، نو موږ به هله یو سټرانګ مسلمانان یو. ښه، په هغې کې اولنی زم سره کوم مونځ دی هغه زم سره دی فرض مونځ. ټیک شو. فرض مونځ ته په اردو کې څه نوم وایي؟ فرض نماز. او په انګلیش کې څه نوم وایي؟ obligatory prayer. obligatory prayer. OBLIGATORY. obligatory PRAYER prayer. obligatory څه ته وایي؟ فرض. او prayer نماز. نو فرض مونځ obligatory prayer. ښه، سیکنډ زم سره کوم مونځ دی؟ نفل نماز. نفل نماز ورته په اردو کې په پښتو کې موږ وایي د نفلو مونځ. او نفل نماز ته په انګلیش کې څه نوم وایي؟ optional prayer. optional prayer. OPTIONAL. optional PRAYER prayer. optional prayer. optional څه ته وایي؟ نفل ته. او prayer څه ته وایي؟ نماز. نو نفل نماز. ټیک شو. نفل مونځ ته په انګلیش کې څه نوم وایي؟ optional prayer. ښه، بس تر زم سره تهجد مونځ، کوم دی چې په اردو کې وایي تهجد نماز. او په انګلیش کې څه نوم وایي؟ ویجل prayer. ویجل prayer. VIGIL. ویجل PRAYER prayer. ویجل څه ته وایي؟ تهجد ته. او prayer څه ته وایي؟ نماز ته. نو د تهجد مونځ. ښه، پای بس څلورم زموږ سره کوم مونځ راځي؟ د جنازې مونځ. کوم دی چې په اردو کې وایي نماز جنازه. نماز جنازه ته په انګلیش کې څه نوم وایي؟ funeral prayer. funeral prayer. FUNERAL. funeral PRAYER prayer. funeral څه ته وایي؟ funeral وایي جنازې ته. او prayer مونځ ته، نماز. ټیک شو. نو د جنازې مونځ ته په انګلیش کې څه نوم وایي؟ funeral prayer. په هغې پسې پنځمې زم سره کوم مونځ دی؟ نماز جمعه. د جمعې مونځ ته په اردو کې څه نوم وایي؟ نماز جمعه. او په انګلیش کې څه نوم وایي؟ friday prayer. friday prayer. friday څه ته وایي؟ FRIDAY. friday PRAYER prayer. friday prayer. friday څه ته وایي؟ جمعې ته. ټیک شو. او prayer نماز ته. اوس په دې کې دوه داسې مونځونه پاتې شو چې هغې کې اولنی یو زم سره دی وړوکی اختر مونځ او یو زم سره دی د غټ اختر مونځ. نو لیکچر زم سره اوږدېږي، خو تاسو ته ما په کمنټس کې پاتې کړو. انشاءالله هغه به راته په کمنټس کې لیکئ او هم په انګلیش کې. نو د هغې به ماله اجازت راکئ. امید لرم چې تاسو غوڼې پوهه شوي او ضروري زده کړئ، ځکه چې موږ مسلمانان یو، په انګلیش کې به دا خامخا یادو. نو انشاءالله امید لرم چې تاسو غوڼې پوهه شوي. که بیا هم چا څه مسله وه کمنټس ورته کولی شئ. چینل ورسره لایک کړئ، فالو کړئ، سبسکرایب کړئ، مخکې ملګرو سره یې شیر کړئ. اجازت راکړئ. والسلام.